से मोबाइल ख़रीदते वक्त जब मोबाइल डब्बे से निकाल करते वक्त इस मोबाइल को ऐप पैदा हुई तो उसको दुकानदार वापसी पर वो एडवांस नहीं देते। तो क्या करना और वो सही है कि नहीं। या खुद दिन दा मतलब दे चे दुकानदार डब्बी बन शे लेकिन मोबाइल په ډبي کې بندي نو چې کله اوس پړی نو پاغي کې آئے وي او دکاندار نو واپس کوي کو واپس کی نو ایڈوانس نو ور کوي دا سیدا جے کټینګ صاحبان د دې زمانی په بيوع کې ډېر مفاسد شته او دې قسمه فساد ته سوخته وي او دا سوخته چې کومه دا شبیه د جواره ده قمار او حرام دي کډبی بندے او کنه دے خو مبيع موبایل دے ډبې نه دے ډبې خداغي ظرف دے او تابع دے او غیر مقصودی دے لہذا چې کلا موبایل اوس پر دی شي او په اصل مبيع کې عیب روزي نو شریعت دا دی چې خرڅون کې بعد دغه معیوب موبایل واپس کوي څنګه عام د معیوب مبيع حکم دی او کدا سمن هغه مخکې قبض کړي نو کل سمن به واپس کوي چاہے هغه موبایل دی یا بل څه شی یا بل څه شی پاتې شو په ډبي کې بند چې دکاندار وای چې دا به هم داسې خرڅو په ډبي کې بند هر څنګه چې وختو نو دا بیا مجهوله ده او بیا مجهوله مفضي الى المنازعه ده او کما بیا چې مفضي الى المنازعه شي نو هغه په بیا صحیح کې ناراضي هغه بیع باطل ده لہذا دا بیع د سره نه کیږي نه د موبایل دکاندار دی او کبل سره فی زمانه نه په کانټینرو کې سودا خرڅي دا کانټینر دا غ سودا د پاره ظرف دی ذریعہ دا کیریج دا اصل مبی په کانټینر کې جدن نه کم شی دی هغه دی نو کدا معلوم نه چې پدې کې څه دي نو دا بیا مجهوله ده او مفضي للمنازعه ده ما ورېدلیو چې یو کانټینر چا کولو کړو دا هغه به سوچ دا چې پدې کې با نور څه د خرڅه شي او هغه کې شراب بو بوتل وخته نو مسلمان خو شراب نه دي نو د دې متباینو په منځ کې به خامخا بیا یعنی تنازع راځي لہذا موبایل هم اصل مقصودی مبيع دی کې پدې کې عیب وی نو بیا په کار د چې دکانداري په خوشاله باندې واپس کی کټوتی حرام ده کما عام قاعده چه سوال نمبر 2